یو زخمونه لګېدلي دي تانې ته یا خورې دا سروی کپان به ورنه خلاص کوم یا بیا بیدافن فاره یوسم بکیتا یم حسین ورور بل کپان خو نشته او یو کپان یا خدمات جنازې ته یم ور زهرا متا ورکړی دا کفن او یو حسن بدا حسین زوی جنازې ته یا خوري ما برخي کفن حسن تویر که یا کفن حسین رسیگی ما تنیتا یا تانن غړم کفن ټیټ مزدګار وي آخر سلام تا دیر شام زخمی تا مر زهرا لسای گندل خط بیارو که یا ظلمان حاصرت سیماب والجیتا یا دکفن گیلان بسوکام ظلمنا یا دا زړې جمی بوړی منا کوفیتا یا د مخد بګار زویهاره محلینه یا د مسار بوی خطله پاسنی زیتا یا ماتنا بدم درې ورځې یخې وي ګرمې ته یا ته به ما نه لاړ شي شام بیا جلخمې ته ای ومتمیانو کابر دننه دریم امام سوشی پختنه آی بیا ورته ویم دریم امام مظلوم حسین دی وزه متام کی ډیر جوړېدلی یم یا گلک بارم څه چاک غمجن وي غد حسین په نامې مین وي د حسین نه ما خو ډېره خوږه دی د رنځورانو دمه پکېږي یا د حسین غام خو خوږ مچخلای دی د زخمي زړونو مرهم په ځای دی آی کمبار لکه خیر مرګی دی دا مچخلای به یوسي خپل ځان سره شام سید میرانه څه ژړا نه کوي نو اخیر خو خطیر به حسین پس کوي آی خدا سترګو خیا شوه تیره یا خو په ننه زړګي کمنان شوي یما زخمونه به کپل کی چوک پټ نکیا
چوک بلرسی نگدی مامسی میریتا حسنینا زمکی دسیو خوڑلو ین یدیگیو سخبل خیل خمیتا یا حسین